Shinwari Karahi. نشوي کوم ګناه څنګه خطا ده یا برابر زمانه شوي په څه خبر Hello Afghanistan, today I am come to Zayaka restaurant. This place very famous, so which has very delicious food, but the famous food of this restaurant, Shinwari Karahi. Let's see how to make Shinwari Karahi. Let's see. Wow, very tasteful कढ़ाई.
نشه دلباره دروغ جن جفاکار ستمګرا وخت تور خونه د ورانه شدل بارا ما نشوي کوم ګناه څنګه خطا دا یا برابر زمانه شوي په څه خبره دروغ جن جفاکار ستمګرا وخت تور خونه د ورانه شدل بارا د دې سوي زړه خیرې مې تر پسې شام د دې سوي زړه خیرې مې تر پسې شام یم برابر زمانه شوې په څه خبره دروغ جنه جفاکاره ستمګره وخت تور خونه د ورانه شه د لپاره خیوه والا زړه دا پښتو متل دی خیوه والا زړه دا پښتو متل دی نو خود به ګرځې چې ورګډ شي بې ګداره په ډوبېږې چې ورګډ شي بې ګداره دروغ جنه جفاکاره ستمګره مخ د تور خونه د ورانه شه د لپاره Dear viewers, we saw how did they make Shinwari Karahi. You can subscribe our channel, see more interesting video with me. Up to next program, goodbye. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. له ښکلې ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.